سبق نمبر 7 کی دی مشہور ل مزید بحثہ یو تبل کی سما خائی نمبر 3 المستفیز ا حدیث مستفیز مستفیز چی لفظ دی لغتن اسم فاعل من استفاز دا لفظ دی باب استفعال ندا استفاز یستفیز استفازتا مشتق من فاز الماء د دې دین وروتل چې کله وب ډیری وبېږي خلی چې فاز الوادی یا فاز الماء وب وبې چې ډیری وبېږي کنه لګي وب خونه بېږي معنا شهرت طرف ته اشاره ده وسم یا بذالک ایته زکه د سیمستپی نر شلې انتشار هیڅ ده منتشر شوی کسانو کې خور شوی استلاحن دی معنا ده اختلف فی تعریفه علی ثلاثه اقوال علماء درې اقوال دي کې بین کړی دی و هي غدا دی نمبر 1 هو مرادف للمشهور خبر مشهور او خبر مستفیض یک یو شان دی نمبر 2 تعریف دا چې هو اخص منه دا دی مشهور نه لک خاص ته ولی لانه یشترط یا یشترط بالمستفیض ای یستوی طرفا اسناده چې د مستفیض کې دا شرط شته چې دی ول دواړه طرفونه وو چې یو شان دی وی طرف اعلی طرف اسفل لگا پاس ولا طرف سی حدیث ولا سند ولا چی اول کی کوم راویان د شت اخر کی به ولا یشترتو ولا یشترتو ذلک فی المشهور ولا یشترتو ذلک فی المشهور او مشهور کی دا شرط نشته دا نمبر 3 تعریف ته هو اهم منه چی دا دی دین عام دا ای هو عکس القول الثانی دویم قول چی دا دی غنه شد عکس تا یعنی په مشهور کې د شته شرشته مستفیض کې نشته خاتولرم نمبر هغه قسم خی المشهور غیر الاصطلاحی هغه مشهور چې اصطلاحی نه وي بلکې غیر اصطلاحی لکه خار خو ته مشهور نه خودي علم په اصطلاح کې هغه مشهور نه اوس مغت تخی و یقصد به دینه کا حدیث مراد وی کنه مشتهر علی الالسنته چې د خلکو په ژبه باندې مشهور شي یا من غیر شروط توتبر بغیر دی معتبر شرطونونه فیشمل یا فیشمل دا شامل لکه اغی سند تا ماله اسناد واحد چې سند یوی یا و ماله اکثر من اسناد یونه زیات سند یا و ماله یوجد له اسناد نسل سره سند نه خو خلکو کې ډیر مشهور وی مختد تخی انواع المشهور غیر الاصطلاحی اغه انواع دی مشهور چې اصطلاحی مشهور نه اسیام مشهور وی له انواع کثیره دیر قسمونه و نوع دی اشهرها مشهوره په کې ده نمبر 1 مشهور بین اهل الحديث خاصه صرف محدثین حضراتو کې اهل حدیث منځ کې مشهور وي او مثال حدیث انس لکانه سیو حدیث چند رسول الله صلی الله علیه وسلم قنت شهرا بعد الركوع يدعو على رعل وذكوانا مزاد اس کې وګرځ پیغمبر سم بري لاکوان کبیلی ته دی رکونه بعد دوای کونو د وی کال کی په شکل ته په دعا کول خو وی میشت پر د وکس اوس محدثینو منځ کی مشهور ده نمبر 2 مشهور بین اهل الحديث ول علماء ول عوام ول عوام می سد عوام علماء او د حدیثو منځ کی محدثینو منځ کی مشهور وی لکه مثال مثال ته کسه المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده مسلمان هغه تیل شش تر نسړی محفوظ وی له لاسه وده هر چی شي د ضرر نه بس ودې کې وګوره دا حدیث هر څوک وی جنې عوام ته معلوم ده همدا شي ته علما او ته محدثین وتا نمبر 3 قسم وه کې مشهور بین الفقهاء فقهاء ومنس کې مشهور لکه مثال حدیث ابغض الحلال الى الله الطلاق بدترین مبغوز شنه کی چې حلال وی خو الله ته بیا نه خو خو یغه شد طلاق ورکول دي خو ځکه کی وګورئ تاسو دا په کاه مانس کی مشهور ده کتاب الطلاق کی ذکر کوي نمبر 4 مشهور بین الاصولیین اصولین حضرت اصولی فقہ وغیرہ ول چې کوم علما دي او مان چې کوم حدیث مشهور ادا ګوره مثال هو حدیث رفع عن امتی الخطا والنسیان ومستکره علیه صححه ابن حبان والحاکم چې زما امت نه د هغې شي ګناه پاڅېدلې ده نشته ګناه شکې تېنه خطا وشي یا تېنه هیره وشي یا په چه شي کې مجبور کړلی شي مکره کړلی شي نمبر 5 ها ابجد هووز 5 نمبر د مشهور بین النحات نحوي حضراتو ته
ډیر مشهور یغوی خپل منس کی بیانې را بیانې لکه مثال حدیث نعم العبد صہیب لو لم یخف الله لم یعصه لا اصل وسګره د حدیث دومره مضبوط نه ده چې وګوره نعم العبد صہیب د ځکه نعمه خو افعال مد خدا کنه د بل پل شو د بل شو ممدوح شو د چا ول صفت کې چې نعم العبد صہیب صہیب در خدا لو لم یخف الله کالا نه سن ډر شو لم یسه نه پرمانی بنا کول خو ډر ډریږي دی لنه ځکه نه پرمانی نه کړي. نمبر چی مشهور بین العامتی خلق و منز کی مشهوری مثال لکه حدیث الا عجلت من الشیطانی بیڑاو چیشه که تیزی که ولده ده شیطان عادت تی یعنی ماغه نرخصی شیده ماغه پکی لاسوی اخرج و ترمیزی و حسنهو خالق دیر پیجنی ده چی بیڑا ما کوا پکالارا شا. حکم المشهور وز دی مشهور لحکم تاخی المشهور الاستلاحی و غیر الاستلاحی تا استلاخی که استلاخی نی لیوسه پا بیکونی صحیح او غیر صحیح دی که دا نشی بینال چه دا صحیح و که نو صحیح ابتداءن ابتدایی نا دا سی نشی بینال شیر صحیح دا که ندا صحیح لیوسه پا بیکونی صحیح نا غیر صحیح نا ابتداءن لیکن بعد البحثی و چه خب که لطوالی توتی شکر لشی تبین ان منه صحیح نبی وزیخی که صحیح دین دین دا ومنه الحسن وندين حسن جوړي ومنه الضعيف وندي کې ضعيف ومنه الموضوع ايضا پدي کې موضوع رسي خو لكن ان صح المشهور الاصطلاحي کي مشهور اصطلاحي سوي ان حديث اصطلاحا وته مشهور لشي په علم کې هغه کچې ته صحیح شولو کنه نه به د عامو حديثونو نه درجه کې اوچت وي وتكون له ميزه دي کې به د سي خصوصيت پیچر وي ترجحها للعزيز والغريب دا بیا دی عزیز حدیث نه او دی غریب حدیث نه مرجح ګرځي راجح ګرځي. اشهر المصنفات پیه په دی مشهور ولا حدیثونو کې کوم کوم کتابونه لیکلي شوي دي. المراد بن المصنفات په الحدیث المشهوره چې مصنفاتونه په حدیث مشهور کې کتابونه مراد هي هغه کې حدیثونه هي الاحادیث المشهوره علی الالسنه چې خلکو په ژبې ډېر ختلي مشهور شي ولیست المشهور اصطلاحان اصطلاحاً مشهور تینا مراد ناخلو ولی لأنه لم يؤلف العلماء كتبا في جمع الأحاديث المشهور اصطلاحاً سكوم اصطلاحي مشهور حدیثون اكي علماء تصنیفات ندی کری ومن هذه المصنفات شكوم عام حدیثون دی مشهور اكي دا كتابون لکلی شده المقاصد الحسنة فيما اشتهر على الألسنة للسخاوي امام سخاوي رحمة الله لکلی. نمبر دو كشف الخفاء ومزيل الالباس فيما اشتهر من الحديث على ألسنة الناس للعجلون دا عجلوني سيب لكالا دا يعني كشف الخفاء مانا پر دا وغيرتن لكوال مزيل الالباس لكوال دا پر دي مردي دا قناع دا اغو حديثون شد خلق پر جب مشوري سر اختیاو مشهور دا كاسي مشهور دا. نمبر تين دا تمييز الطيب من الخبيث فيما يدور على ألسنة الناس من الحديث تمييز الطيب من الخبيث فيما يدور على ألسنة الناس من الحديث ده شيتا غدا پر کاری ته پریشن ته کی جوړ کړل ابن طيب الشيباني دي لیکل ده. المقاصد الحسنه فيما اشتهر على الالسنه كشف الخفاء ومزيل الالباس فيما اشتهر من الحديث على ألسنة الناس تمييز الطيب من الخبيث فيما يدور على ألسنة الناس من الحديث.